السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو که چیرې تاسو موبایل زیات سلو وي او تاسو غواړئ خپل موبایل سپیډ ور زیات کړئ نو دوستانو تاسو خپل د موبایل څخه خالي فولډران ډیلیټ کړئ. خالي فولډران تاسو څنګه پیدا کوئ او تاسو به څنګه ډیلیټ کوئ په دا ویډیو کې به تاسو د طریقه دروښیم. ویډیو تر اخره پورې وګورئ او خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ او دا تر نور شایسته ویډیوز لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه دوستانو موږ هر وخت تاسو لپاره در شایسته ویډیوز په دا چینل کې اپلوډ کوو. نو راځئ دوستانو ویډیو طرف ته ویډیو شروع کوو. دوستان دې لپاره به تاسو راسئ پلی سټور څخه به یو اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. نو تاسو به دوستان دلته کې سرچ کړئ امپیټي فولډر. امپیټي فولډر کلینر به تاسو کې سرچ کړئ. دوستان چې کله تاسو سرچ کړئ نو تاسو به دغه اول اپلیکیشن راوړوي. نو دوستان تاسو به سمپل دا انسټال کړئ. چې کله تاسو انسټال کړئ دوستان به تاسو به راځي دا به اوپن کړئ. کله تاسو دا اوپن کړئ دوستان تاسو مخ ته به دا تر شکل راسي. نو ګور دوستان سکین امپیټي فولډرز په دې به تاسو کلیک وکړئ. نو ګورئ دوستان یو د دې سره مخکې موږ هم د امپیټي فولډران ډیلیټ کړل. دلته موږ سره بیخي زیات فولډران راوړي ول تیر وار کې 200 که 300 فولډران موږ سره راوړو خالي فولډران. نو ګورئ دوستان اوس دا بیا موږ سره خالي فولډران جوړ شوي دي. نو تاسو غواړئ دوستان دا فولډران ډیلیټ کړئ نو تاسو به سمپل ډیلیټ امپیټي فولډرز باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو دا فولډران به تاسو ډیلیټ شي. نو ګورئ دوستان اوس دوستان 05 کچیر به تاسو په میموري کې خالي فولډران وي نو تاسو به دوستانو په دالان اپشن کلیک وکړئ ډیلیټ امپیټي فولډرز اس ټي کارت. نو تاسو به په دې کلیک وکړئ نو موبایل کې میموري نشته دوستانو. نو تاسو په دا ذریعہ طریقه سره د خپل موبایل څخه خالي فولډران فالتو فولډران ډیلیټ کوئ شئ. نو ځکه دوستانو دا خالي فولډران ډیر زیات ځای نیولي په دې وجه سره موبایل هم سلو وي او موبایل کې شیان هم ډیر نه ځایږي. نو دوستان دا د نن ویډیو امید لرم چې ویډیو به تاسو خوښه شوي. که چیرې ویډیو تاسو خوښه شوي نو ویډیو در سره لایک کړئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. ان شاء الله په بل ویډیو کې بیا سره غواړو. الله حافظ.